الله الرحمن الرحیم قدرمنو السلام علیکم پروگرام د ولس پختنې سره زه بلال بن یوسف ستاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمنو د نننی پروگرام ملما زموږ مولانا محمد شفیع حقانی صاحب دی مولانا صاحب سره موږ د روان الیکشن زموږ د علاقې مسائل او د دوی حکمت عملی باره کې خبرو کو مولانا صاحب تاسو ډیر زیاته مننه موږ ته موخ راکو ټولو کې اول تاسو خپل تعارف وکړئ تاسو کوم سیټ ته ولاړ یئ او ستاسو د الیکشن نه څه امیدونه دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام زما نوم مولانا محمد شفیع حقانی دی او د جلوزو اوسیدونکی یم زه د خپل ویلیج کونسل جلوزی محل جنرل کونسلری دپاره ولاړ یم او زما انتخابی نشان کتاب صحیح دی جی مولانا صاحب زما ړومبی سوال دا دی چې د سیاست میدان کې خو ډیر خلک موجود دي او الیکشن هم کوي هلې ځلې هم کوي تاسو دا ضرورت څنګه محسوس کوو چې تاسو د خپل تعلیمی میدان نه چې کوم تاسو درس او تدریس کوئ دې میدان لرا غي ماشاء الله تاسو ډیر اهم سوال کو چونکې دا دور چې کوم دی نو دا داسې دی چې دا په هر میدان کې هغه حصہ اخیستل پکار دی څنګه چې تاسو وګورئ چې یاره په سیاست کې د هر یو پارټۍ والا حصہ اخیستی ده دغه شان زما تعلق هم د جمعیت علماء اسلام سره دی او د جمعیت علماء اسلام هغه ځان ته یو لوی تاریخ دی دا نه چې یاره زه اوس رالمه بلکې زما اکابرو په دې کې حصہ اخیستی ده خاص کر د پاکستان په جوړولو کې هم د دغه علماو کرامو ډېر لوی کردار دی او هغه وخت کې چې کله پاکستان او هندوستان دواړه یو هغه وخت نه د جمعیت علماء اسلام هغه بنیاد کې خوده شوې هغه وخت کې جمعیت علماء هندو او چې کله بیا پاکستان او هندوستان دواړه جدا شو نو د جمعیت علماء پاکستان شو او هغه جمعیت علماء هند شو نو دا خو د پخوانه زمونږ د مشرانو نه دا تعلق را روان دی او هغه مونږ الحمدلله مسلسل ساتلی دی او انده ته به م انشاءالله چې کوم درس ساتو ډیره ښه خبره ده جی زما لکه تاسو جنرل کونسلر سیټ ته ولاړ یئ نو که زمونږ د علاقې مسایلو خبره وکړی شي که نه جی نو صفائی او داسې مسله ده چې هغه کې تیر وخت کې چې کوم کسان پاس شي او زموږ کینډیډیټس نو هغې په دې باندې کار کړی خو لکه د مسلې یو مستقل حل موږ ته نه دی ملو شوی او وخت سره صفائی شوي ده خو بیا هو اینه پسې دوباره هغه مسله بیا هم چې دی وه نو دې باره کې تاسو څه لایح عمل یا سوچ لرئ چې دې مسله به تاسو څنګه سرته رسوئ ماشاءالله تاسو ډېر ښه سوال وکړو صفائی باره کې نو د صفائی باره کې خو ړومبی زدایه ما چې تاسو څنګه ګورئ وینئ په مختلفو دغه چې صفائی نصف ایمان ہے نو د صفائی باره کې زمان وړاندې چې کوم هغه کسان منتخب شوي وو هغوی هم ښه کار کړی دی او ډېر ډېرانونه وغیرہ هر یو سی سی چې کوم دی نو هغه صفا کړی دی خو زما چې کله ان شاء الله تعالی په انتخاباتو کې انتخاب وشو او کامیابی رات الله تعالی راکو راکې به ان شاء الله تعالی ما دې الله تعالی نه پوره امید دی نو د دې لپاره به زه مستقل هغه ټی ایم ای سره رابطه کوم چې دا د هغې فرض دی چې هغې مونږ ته هغه کم فن راځي ایته دا د هغې ذمهداري ده او کم کسان دي هغه هم او خپل یونین کونسل ته چې مونږ د صفائی په مت کې کم فن راځي نو دې د لپاره به انشاءالله تعالی زه مستقل یو ټیم جوړوم او د دې به پوره چې کم دی نو خیال ساتم دا یوازې دا نه دا که زه نه وم هم ما باقاعده په جنازو کې په دغو کې ما دا خبرې کړې چې خدای ته وګورئ چې کله راځئ نو کم از کم دا جنازګاه چې هغې کې ټول خلک منځونه کوي هغې صفائی به منه الحمدلله په هغې باندې خلکو اوس عمل شروع کړی دی چې کله مړی وشي نو کم از کمه جنازګاه خو صفا کوي او انشاءالله د دې نه علاوه چې کوم ګلۍ دي دغه دي نو دې دپاره هم زما پروګرام شته دی انشاءالله تاسو ډېره ښه خبره وکړه چې لکه دا هم د حکومت ذمه داري ده
خو یواځې د حکومت نه، دا زموږ ذمہداری ده چې زموږ کم محله وي یا زموږ کم علاقه ده، څنګه جنازګاه ذکر وشو، د دې صفائی ذمہداری په موږ هم راځي. حکومت لکه تاسو پته ده هر ځای ته نشي رسېدی، نو چې کوم ځای ته نشي رسېدی، پکار دی چې هغه صفائی او هغه څیزونو خیال موږ پخپله وساتو. د علاقې مسایلو کې یو ډېر ضروري مسله او ډېر بنیادی او څیز چې کوم ګڼلی شي، هغې کې تعلیم او صحت راځي. زموږ په کلي کې مخبرو کې یو سی چلیځای کې ډېر زیات دغه موجود دي، اسکولونه کالج هم شته دي زموږ، خو تعلیم هغه سه معیاري نه دی. دې باره کې تاسو څه نظر لرئ چې په روان وخت کې تاسو څه کولی شئ؟ تعلیم چې کوم دی، دا هغه یو بنیادی سیز دی او دې باندې پوره توجه پکار ده. او بلکې د ابتدا نه تاسو وګورئ چې زمونږ کلی کې ښه کافی سکولونه دي سرکاري، خو د دې نه علاوه هم خلک پرایویټ سکولونو ته ځي او هلته کې تعلیم حاصلوي او خرچه هم کیږي. او د دې نه علاوه هغه اگر چې زمونږ ښه کافی سکولونه دي، خو دې ته چا توجه هغه شان نه ده ورکړي. او چې پخوا کله توجه وه، نو زمونږ د دغې سرکاري سکولونو نه الحمدلله ډاکټران وتیری، انجینران وتیری، ججان وتیری، وکیلان وتیری، او په دغې کلي سکول کې سکولونه ویلي دي. لکه په دې کې زه تاسو ته هغه زمونږ خپله د ماما زوی انجینیر منصور احمد صاحب چې آرکیټیکټ دی نن سبا دلته نوتی دی، دغه شان هغه آصف صاحب، آصف اقبال صاحب نن سبا جج دی، هغه هم دغې زمونږ کلي سکولونو نه تللي دي. دغه شان چې کوم دی نو ډاکټر نوید صاحب دی بل لور دی، دغه شان ورسره ډاکټر ابوذر صاحب هغه هم چې کوم دی نو په دلته کې روزو په دې سکول کې چې کوم دی نو سکول ویلی دی، او د دې ځای نه چې کوم دی نو وتلی دی. نو انشاءالله زه چې قلم په اقتدار کې راغلم، زه پوره د دې خپل سکولونو چې څومره هم دی پوره به زه د دې هغه نگراني کوم چې یاره چې کوم استادان دي چې دغې ماشومانو سره صحیح محنت کوي صحیح مخ په وړاندې لاړ شي. تاسو ډېره ښه خبره ده، تعلیم باره کې تاسو خبره وکړه. دین علاوه دستاسو چې کوم جنرل کونسلر وي د هغې فرایضو کې دا هم شامل وي چې د علاقې په سطح باندې کم نوجوانان دي د هغوی منځ کې د کیل او د ثقافتي میلو انعقاد وکړي. او نن سبا وخت کې دا ډېر زیات ضروري هم دي، ځکه چې هغه سه کیل کود نشته دی او صحتونه تباه کیږي هغې سره. نو دې باره کې تاسو څه نظر لرئ، څه ستاسو حکمت عملي ده؟ نو دې باره کې به زه دا خبر وکړم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پخوا به زمونږ علما کرامو د دې کرکټ په چې کوم دی نو ډېر بد وي، دا یو کیل دی. نو هغه وجه دا وه چې خلکو به خواري کول، محنت پرې کولو، سبقونه به وي، لکه څنګه چې دی نه وړاندې ما تاسو ته وي چې د سکولونه ډېر ښه خلک وتی دي. نو دا به داسې ګڼلی شو چې یو خوشی کار و، خو اوس داسې نه ده. اوس داسې ده چې هر یو لاسته موبایل راغلی دی، موبایل هر یو سیس هغه ختم کو، هم جسمانی لحاظ سره او هم روحانی لحاظ سره. روحانی لحاظ سره دا پته نه لګي چې ذرا زما د بچی په دې لاس کې موبایل دی، دی سګوري دی، صحیح واقعي په کار راولي یا دې پې باندې فضولیات ګوري. او هم جسمانی لحاظ سره چې دی موبایل ته ناست دی او دی کیل نه کوي، دی کود نه کوي، نو دا خو د بدن لپاره هم چې کوم دی نو سخت نقصان دی. نو د دې لپاره به هم انشاءالله د خپل یونین کونسل په د خپل ویلیج کونسل په سطح باندې هغه پوره پوره کوشش به کوو، سعی به کوو چې دا خلک روزي، کیل کوي، کود کوي. نو دا د جسم لپاره چې کوم دی نو هم هغه یو ښه څیز دی. صحیح جی، د نوجوانانو کھیل کود دپاره علاقہ کې داسې لکه ګراؤنڈ نشته دی یا داسې ځایونه نشته چې لکه هغې کې دی لاړ شي او یو بهتر طریقې سره د دې ټریننګ وشي یا دا وشي،
مقابلی وشي دغه حواله سره تاسو څه کولای شئ حکومت سره به تاسو د دې خبرې آواز پورته کوئ؟ بالکل جی، دا خو زمونږ په دغه کې لیکلي هم دي چې را جنرل کونسل راشي یا ناظم جوړ شي هغه به دې سیزونو یو اهتمام کوي، نو انشاءالله تعالی دې لپاره به هم مونږ یو میدان جوړو چې هغې کې ټول کیلونه کیږي، هغې کې منډه والی شي، هغې کې کرکټ کیږي، هغې کې والی بال کیږي، هغې کې فٹ بال کیږي، چې دا ټول چې څومره هم کیلونه دي چې ټول پکې هغې لپاره مونږ داسې یو پروګرام جوړ کړو چې ټولو ته پکې خپله حصہ ملاوي. تاسو چې کومې خبرې وکړې ترقیاتی کارونو لحاظ سره، یا صفائی شو یا کھیل کود میدانونه شو، نو دی وخت کې هم سوال دا جوړیږي چې اوس هم حکومت د پی ٹی آئی دی او روان وخت کې تاسو چې کوم بیا لوکل یا یونین کونسل چې کوم کونسل جوړیږي، نو هغې کې که تاسو سره لکه اپوزیشن پارٹی او کسان پاس شو، نو دی خو زمونږ یو سیاسي ماحول دی او یو جمهوري ماحول دی، ایک بیا دغه یو ترتیب رواني چې ټول د یو بل خپې وي، یو کار ته یو بل څوک نه پرېږدي، نو دغه مسلې سره به بیا تاسو څه کوئ؟ حکومت اوس هم د پی ٹی آئی دی، دوه کاله خو اوس هم پاتې دي بل الیکشن ته، نو دغه لحاظ سره تاسو څه پروګرام دی؟ دا خو جی د عوامو فیصله ده چې عوامو هغه ووټ استعمال کو، هغه کسان به راځي، اوس هغه د هرې پارټۍ سره چې تعلق ساتي هغوی سره بھرپور مونږ خپله مشوره کوو او په اتفاق سره به یو پروګرام مخې ته راوړو، او چې اتفاق پکې زمونږ نه راغلی نو انشاءالله مونږ به داسې قدم نه اوچتو چې هغه د اختلاف ذریعه جوړه شي، لکه د دې نه وړاندې چې کوم هغه تقریبا دوه کاله درې کاله شو د زکات فنډ راتلو او هغه تر اوسه پورې خلکو ته نه دی ورکړی شوی، دا وجه دا وه چې هغې کې څو اختلافات وو، حالان کې زمونږ پکې صرف یو ممبر صاحب وو، باقي ټول د پی ٹی آئی والو، خو بیا هم هغې کې دومره اختلافات وو چې هغه چا ته میلاو نه شو، نو زه خو به انشاءالله داسې نه کوم که ما سره هر څوک راغلو زه به پوره ټول هغه خپل اعتماد کې خلم او د هغې نه پس به بیا په هغې باندې کار کوم. قدرمنو دا و مولانا محمد شفیع حقانی صاحب چې دا یونین کونسل جلوزی نه جنرل کونسل سیټ ته ولاړ دی جمعیت علماء اسلام طرف نه، او تاسو د دوی خبرې وورې دی، د دوی چې کوم را روان وخت سره حکمت عملی ده، الیکشن را روان دی او د ستاسو په ووټ باندې چې کوم سړی مخې ته لاړو د هغوی چې کوم سوچي حکمت عملی وي د هغوی به ستاسو په زندګۍ باندې اثر وي، نو خپل ووټ سوچ سمجھ سره ورکوي او ځان دپاره هم اسانه کوي او د بل دپاره هم اسانه کوي. ډیره زیاته مننه، د ځان خیال ساتئ، د الله په امان.